د مایکروسافت ورډ راوستلو طریقه هم زده کړه. سټارټ آل پروګرام مایکروسافت ورډ. مایکروسافت ورډ کې موږ او تاسو کولی شو چې کتابونه ولیکو، اخبارونه ولیکو، یو لیټر ولیکو. په انګلیش کې د تعریف دا رنګ کړی دی چې word is a word processing package which can be for typing, preparing, designing applications, letters, newspapers. اوس دغه لیټرز نیوزپیپرز دا هر څه چې لیکل کېږي دا ټول د همدغه لغات نه اول شروع کېږي. ګورې مایکروسافت ورډ د خپل نوم نه هم معلومیږي لکه ورډ نوم دی، ورډ وایي لغات ته. نو کوم کتاب چې ته لیکې، کوم اخبار لیکې، کوم یو فایل لیکې، نو سټارټ به ته د ورډ نه اخلې، لغات نه اخلې. نو همدغه لغاتونه سره یو ځای کېږي، جمله ته جوړ شي، بیا ته پاراګراف جوړ شي، همدارنګه یا ته اخبار یا ته کتاب جوړ شي. نو ورډ ورته ځکه وایي چې موږ تاسو څومره کارونه چې کوو همدغه لغاتونه پکې استعمالیږي. لکه موږ دلته لیکو my first exercise files. دا ما ولیکل. کله چې دلته تاسو لیکل وکئ مایکروسافت ورډ کې، یو غټ خصوصیت پکې دا دی چې کله تاسو ګرامټیکلي غلطي وکئ نو یو سور لاین راځي د هغه لیکل نه لاندې. نو که چېرته تاسو نشئ کولی چې دا لغات صحیح کړئ، یعنې صحیح سپیلنګ یې نه درځي، نو په دې لغات باندې رایټ کلیک وکئ او دلته تاسو کتلی شئ مختلف د دې ریلیټډ د دې مطابق لغاتونه درکړي دي چې ته څه لیکل غواړې. مثال په دې کې دې غلطي کړې ده، دغه درست شیان دي کوم یو مثلا ستا پکې پکار دی. مثال زموږ دې کې څه پکار دی؟ ایکسرسایز. اوس د دې معنا ګورو چې د دې معنا څه ده. ورک آوټ، ټرین، کیپ اټ، مختلف دلته تاسو کولی شئ بیرته معنا هم وګورئ. دا ما ولیکل مای فرست ایکسرسایز فایلز. ورډ ته چې کله راشي د ورډ د بره حصې ته لکه لیکلي دی ډاکومنټ 1 مایکروسافت ورډ، دې ته وایي ټایټل بار. په دې کې درې بټنې دي، یو یې مینیمایز ده، یو یې میکزیمایز یا ریسټور، دوه حالته لري، او بل یې کلوز بټن ده. په مایکروسافت ورډ کې دوه کلوز بټن وي، یو دا کلوز بټن ده، یو بره کلوز بټن ده. لاندنی کلوز بټن د فایل بندولو لپاره استعمالیږي، برنی کلوز بټن د پروګرام بندولو لپاره استعمالیږي. مینیمایز بټن پروګرام دی لکه څنګه وینډوز انوایرمنټ چې دی دا ملټي ټاسکینګ انوایرمنټ دی، یعنې په یو وخت کې تاسو مختلف کارونه کولی شئ. مثال دی کې تاسو کار کول غواړئ خو لږ وروسته، اوس نو لږ په بل پروګرام کې کار کول غواړئ، نو دا کلیک کړئ، مینیمایز شو، تاسو کولی شئ سټارټ ته لاړ شئ او بل پروګرام خلاص کړئ. بیرته که خپل حالت ته راوستل غواړئ همدغه نوم باندې کلیک وکړئ، بیرته خپل حالت ته راځي. یعنې مینیمایز چې شي هغه بیرته بیا چې کله کلیک ورباندې کوئ دا میکزیمایز کېږي، غټېږي. راځو اوس ګوره دلته چې کله موس راولو لیکلي دي ریسټور ډاون. کله چې دا کلیک کړو دا لږ ورکوټی شي. اوس دا په کوم حالت کې دی؟ اوس کله چې اوس موږ دلته راوړو ګورئ لیکلي دلته میکزیمایز، یعنې بیرته یې غټ کړه. نو دغه یو بټن دوه حالته لري، ګورئ هم یې ورکوټی کوي، ریسټور کوي، هم یې بیرته میکزیمایز کوي، غټوي. دا و ټایټل بار. دې پسې دی مینو بار چې ما درته ویلې چې یو کلوز بټن دی کې هم شته چې هغه د فایل بندولو لپاره استعمالیږي، د پروګرام بندولو لپاره نه استعمالیږي. مثال زه دا کلیک کوم، ما ته وایي ډو یو وانټ ټو سیو د چینجز، ورته مثال یس یا نه ورته نو. ګورئ پروګرام شته دی خو فایل صرف بند شو. راځو نیو، دغه نیو بټن د دې سره بالکل خالی فایل، یعنی فایل مینو کلیک کې هم دلته لیکلي نیو. نیو یو خالی بلینک ډاکومنټ تاسو کولی شئ چیک یې اوپن کړئ. زه راځم په دغه ټول بار کلیک کوم، بلینک، ګوره بیا یو بل فایل راغی. که چېرته مثلا تاسو په دې کلوز بټن کلیک وکړئ نو ورډ پروګرام به بالکل بند شي، یعنې تاسو به بیا خلاصوئ نو فایل به نه خلاصوئ، اول به ورډ پروګرام خلاصوئ بیا به فایل خلاصوئ. ګوره زه دا کلیک کوم، مایکروسافت ورډ شته نه، ځکه چې ورډ پروګرام بند شو. هغه بټن هم دې دپاره ده چې پروګرام بند کړي نه فایل. بیا راځو مایکروسافت ورډ ته. دا یې مینوګانې دي، بره ټایټل بار شو، دې ته وایي مینو بار. په دې کې مختلف آپشنز دي، مختلف کارونه دي، کمانډونه دي چې موږ او تاسو په همدې باندې کار کوو. دې نه لاندې دی سټیټس بار. سټیټس بار کې مختلف شارټکټ وي، ځکه اوس که موږ او تاسو سیو کوو نو فایل کلیک کوو، بیا راځو دلته سیو بټن کلیک کوو. مثال نو دلته موږ لنډ کولی شو دې په لنډه طریقه هم دا فایل سیو کړو،
همدارنګه اوپن کولی شو، همدارنګه نوی خالی فایل راوستلی شو. دې ته وایي سټینډرډ ټول بار. لاندینی دی فارمیټډ ټول بار. فارمیټ ټول بار د څه لپاره استعمالیږي؟ څنګه لکه نوم نه ظاهره ده. فارمیټ وایي د یو شي رنګ یا شکل ته تبدیل ورکول یا یو لیک ته یا یو شکل وي، هر څه چې وي هغې کې موږ تاسو رنګونه ورکولی شو. مثال زه لیکل کومه مای نیم از خان، زه غواړم دې کې لږه تبدیلي راولم. اول به دا انتخابوم. انتخاب سره کم کېږي دغه چې کوم یو تور خوځېږي د خان ان نه دې خوا، دې ته وایي کرسر. ګوره چې لیک دې خوا کوم، کرسر به تاسو یا اول سر ته یا اخر سر ته راولئ. موس به کلک کړئ، موس به نه پرېږدئ، همداسې به کش کړئ تر اخر سره پورې، دا به انتخاب شي. کله چې تاسو یو لیکنه انتخاب کړه ده، د فارمیټ ټول بار په ذریعه باندې تاسو مختلف آپشنې پې اپلای کولی شئ. مثال زه غواړم د دې اندازه غټوم، نو د سایز ته راځم او دلته ورته د دې اندازه 18 انتخابوم. ګورئ د دې اندازه لویه شوله. په سپین ځي یا په خالي ځي باندې کلیک وکړئ، تاسو ته به یې وښیي. بېرته دا زه انتخابوم، همداسې نیسم ماوس کلک تر آخره پورې، یو منټ، دا ګوره انتخاب شو. صحیح ده. همدارنګه بولټ لیک په پیړ شي، ایټالیک سټایل چینج کوک شو، انډرلاین لاندې مې ورته یو لین ورکړه ورته. یا زه غواړم بالکل د دا لیکنه چینج کوم. په پښتو کې موږ مختلف قسمه لیکنه لرو، ګوره صرفر، دا ګورئ. یا زه راځم مثال دې ته رنګ ورکوم، نو دا ګوره دې ځای نه مختلف رنګونه انتخابولی شئ تاسو. دې ته وایي فارمیټډ ټول بار.